خو موږ دا وایو چې راته دې پسې وشي چې کوم طرف ته زیات کورونه او زیات خلک د هغې نه پاتېږي. نو لکه هغې دپاره کمیټې جوړول دي، د هغې دپاره ناسته ولاړه کول دي، بیا په هغې باندې هغه بل پرې حکومتمن کول په کار دي. چېرې بای موږ دې لراشو ته په حقه یې او دا بل په ناقه دی. نو زمونږ د کشرانو مشرانو خبره په دغه ځای کې چې کشر یو طرف ته زور کړي او مشر بل طرف ته زور کړي، نو هغه د مشر خبره اورېدو په کار ده. هغه عمر هم زیاتوي، تجربې هم زیاتوي، نو هغه خلک زمونږ ډېر پوره کوي. زما خو دا رایه دی چې مسله مخې له راشي د هغې دپاره هر چا دپاره یو ښه سوچ وي، په هغه کې هغه سړی سوال وي او خاص کر مشران پکې شامل کړي او هغه هغه خبره سمه. تاسو مشران ناس یو خدای زه کشر مې دوه خبرو اجازهت کوم. اېچ کری کرنټلی چې کوم مسله راغله کوم څو روپیا دې چې هر کله په کار دارو چې دغه مسلې د پاره دسی پنځه شپږ مشران د اجي سه په سربرای کې مقرر شي او اجي سه خبر اوګه چې ډېر کورون ته پیدا دي دغه روړ نه یاد اسي چې دغه نو چې مونږه غتی را مخ کې کو خو په کار دادا چې مونږه دوانه پرې خندا سم یو بل سم مطمئن کو چې هغه دوانه د تر زامن دی یو